بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، څنګه تیر شوي هفته کې دا خبره تاسو ته شوې وه چې د هرې جمعې په شپه باندې سلسلهوار درسونه او بیانونه به یې په دې مبارک جمعات کې. د هغې ابتدا د الله په توفیق سره کوو د یو داسې موضوع نه چې هغه موضوع ته موږ ټول ډېر ضرورت لرو. هغه موضوع چې هغې ته زنانه هم ضرورت لري، نارینه ورته هم ضرورت لري. هغه موضوع چې غریب او مالداره دواړه ورته ضرورت لري، او هغه موضوع چې هغې ته تور او سپین، عرب او عجم ټول ورته ضرورت لري، او هغه د الله راضي کول، د الله رب العزت راضي کول. دا به اوږده سلسله وي انشاءالله. زه به هغه لارې، هغه اسباب بیانوم، هغه کارونه، هغه ویناګانې د الله په توفیق سره که هغه چا وکړو نو الله رب العزت ترې راضي کېږي. اوس تاسو د دې امام دا تلاوت واورېدو په دې مانځه کې، نو هغه د سورة اللیل تلاوت وکړو او د دوه قسمه خلکو تذکیره وکړه، الاشقا او الاتقا. اشقا په ټولو کې بدبخته چې هغه جهنمي دی والعیاذ بالله، د الله دشمن. او الاتقا په خلکو کې پرهیزګاره انسان، الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. ها دوی مال لګي د الله په لار کې، او دې دپاره نه لګي چې د چا سره څه بدله ده یا خلک یې صفتو کې، ولې لګي الا ابتغاء وجه ربه الاعلى، د دې دپاره چې الله رب العزت ترې راضي شي، ولسوف يرضى، او الله به ترې راضي شي. د دې نه دا پته ولګېده چې د پرهیزګاره انسان او د تقوادار انسان په دنیا کې ټول محنت او کوشش دا دی چې خپل رب راضي کړي. دا د مؤمن لوی هدف دی په دې دنیا کې. او زه تاسو ته یو خبره هغه ذکر کوم او یاد یې ساتئ. الله رب العزت ګورې دې دنیا ته موږ صرف دې دپاره نه یو رالیږلي چې موږ به خوراکونه کوو، موږ به مزدوریانې کوو، موږ به خواهشات پوره کوو، موږ به ودونه کوو، موږ به کورونه جوړو، موږ به تجارتونه کوو. دا صرف دا څه چې ما ذکر کړو دا د دنیا وقتي طور ضرورت دی چې موږ یې کوو. اصل مقصد چې د څه دپاره الله رالیږلي یو هغه الله رب العزت ذکر کړی دی په د سورت الذاریات په آخره کې. الله رب العزت وایي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله ما نه دي پیدا کړي انسانان او پیریان مګر د خپلې بندګۍ دپاره. د دنیا د امتحان ځای دی چې پته پکې ولګي څوک د خپل رب راضي کولی شي او څوک یې نشي راضي کولی. او ځکه الله رب العزت د سورة المؤمنون په آخره کې دا خبره ذکر کړې ده چې آیا ستاسو دا ګمان دی چې ما تاسو داسې پالتو پیدا کړي؟ افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانکم الینا لا ترجعون.
الله وایي ستاسو څه ګمان دی چې ما تاسو پالتو پیدا کړي او ما ته به واپس کېږئ نه. دا خبره د الله د شان سره نه ښایي، دا یاد ساتئ. د الله د شان سره دا خبره نه ښایي چې دومره غټه دنیا پیدا کړې ده او دا دومره غټ مخلوقات او نظام روان دی او دا دی بې فایدي، دا دی پالتوي، دا دی صرف دې دپاره چې موږ د خوراکونه وکړو، دا صرف دې دپاره چې زموږ بچي وشي، دا صرف دې دپاره چې موږ ودونه وکړو، خواهشات پوره کړو. نه، دا د الله د شان سره نه ښایي. دا دومره غټ مخلوقات چې الله پیدا کړي دي او دا ناشنا نظام چې الله روان کړی دی، دا ټول د دې دپاره دی چې د الله بندګي دې وکړی شي. په بل ځای کې الله رب العزت دا خبره کړې ده په قرآن کې، أيحسب الإنسان أن يترك سدى. الله ویلي د انسان دا ګمان دی چې دی به دغه شان پرېښودی شي، بس دی پیدا شو، ځوان شو، بیا بوډا شو، بیا مړ شو، قصه ختمه شوه. نه، قصه نه ختمېږي. موږ راغلي دي دنیا ته د الله د بندګۍ دپاره یو، د الله د راضي کولو دپاره یو. دا ستاسو هم هدف دی، دا زما هم هدف دی او دا د هر مسلمان هدف دی چې زه خپل رب راضي کړم. موږ به انشاءالله په دې مبارک مجالسو کې دا خبره معلومو چې آخر الله رب العزت په څه باندې راضي کېږي. د الله رضا چې هغه یو مؤمن ترلاسه کوي که د هغې دپاره سړی هر قسمه قرباني ورکړي. او ته سیرت راواله د پیغمبرانو، بیا د صحابه کرامو او بیا د امت د نورو نیکانو او د دې وخته پورې او د قیامته پورې به د هغوی دا حال. مال خلق لګي خو چې الله راضي شي، بچي قرباني خو چې الله راضي شي، بدن قرباني خو چې الله راضي شي، ځواني قرباني چې الله راضي شي، وخت قرباني چې الله راضي شي، بوډاوالی دې ته پکې نه ګوري، بیمارۍ ته پکې نه ګوري، کمزورتیا ته پکې نه ګوري، خو چې صرف الله رب العزت زمانه راضي شي. دا د نیکانو خلکو طریقه ده، د پوخانه او وي به د قیامته پورې. قرآن کې الله رب العزت په سورة الاحقاف کې د هغه کس تذکره کړې ده چې هغه د مور پلار سره ډېر ښه کوي. ووصینا الانسان بوالدیه احسانا، او اوږد آیت دی. په هغه آیت کې بیا دا دي وبلغ 40 سنه، کله چې دا سړی 40 کالو ته ورسي، دا نیک عمله سړی، نو دی یو دعا د الله نه ډېره غواړي. دعا دا ده ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. یا الله مالا طاقت راکه، توفیق راکه چې زه د هغه نعمتونو شکر ادا کړم، کوم نعمتونه چې تا مال راکړي دي او زما مور پلار له دې ورکړي. مخکې بیا څه وایي دا ما دې دپاره تا ته دا آیت وایي وأن أعمل صالحا ترضاه. او یا الله ماله طاقت راکړه چې داسې نیک عمل وکړم چې ته پرې راضي کېږي او ته پرې راضي. دا د نیکانو خلکو دعاګانې دي. یا الله ماله طاقت راکړه د داسې کار کولو چې ته پرې راضي شي. دغه شان د سلیمان علیه السلام یو قصه الله رب العزت په سورة النمل کې ذکر کړې ده. کله چې هغه د میږو په یو سوړه باندې تیر شو او هغه یو میږي د نورو ته آواز وکړو، وی ورننوځئ د خپلو سوړو ته. سلیمان علیه السلام او د هغه سره لښکرې را روانې، داسې نه چې په موږ باندې خپې کېدي او موږ وچکړو. هغه چې دا خبره واورېده فتبسم ضاحکا من قولها، نو هغه دا خبره چې واورېده دې سره مسکی شو او الله پوه کړی په دې خبرو باندې. وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. او په هغه ټیم هغه دا وویل ویا الله ماله طاقت راکړه او توفیق راکړه چې زه د دې نعمتونو شکر ادا کړم او کوم نعمتونه چې تا زما مور او پلار له ورکړي. وأن أعمل صالحا ترضاه. سلیمان علیه السلام دا دعا غوښته، ویا الله ماله د نیک عمل توفیق راکړه چې ته پرې راضي کېږي او ته پرې راضي. ټوله منډه د دیندارو خلکو او د الله د بندګانو، هغه بندګان چې الله ته غاړه ایښودې ده، هغه دا ده چې الله زموږ نه راضي شي. موسی علیه السلام قصه تاسو کې اکثرو ته معلومه ده. الله رب العزت موسی علیه السلام ته امر وکړو چې ته د بني اسرائیل د مصر نه وباسه او لاړ شه. بني اسرائیل هغه د مصر نه وویستو او هغه لاړ. بیا هغوی ته الله رب العزت تورات ورکو، کتاب یې ورکو.
نو موسی علیه السلام کوی تور ته راوغوښتو او څلوېښت ورځې هغه هلته و او د الله سره خبرې وکړي. الله رب العزت هغه له کتاب ورکړو. ده ته الله یو مقرر وخت یښودی او چې دې وخت له به راځي. موسی علیه السلام د هغې نه مخکې لاړ. یعنی لکه ته یو سړي ته دا ووایې چې ما سره به د خالي د هفتې په ورځ ملاقات کوي او هغه د جمعې په ورځ درشي ملاقات. الله رب العزت موسی علیه السلام ته وخت ښوولی چې ته به دې وخت له راځي او ملاقات به کوو. دې مخکې ورغی لکه اذان لا نه وي شوی ته جومات کې ناستي مخکې راغلی د وخت. نو الله ته تپوس وکړو وما أعجلك عن قومك يا موسى. موسی وی ته څه شي مخکې راوستې د وخت نه او داسې په تادۍ ته رالي. قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. یا الله تادي مې په دې وکړه چې ته رانه راضي شي. خیال دی موسی علیه السلام تادي ولې وکړه چې الله رانه راضي شي. د نیکانو خلکو ټوله منډه هغه د دې دپاره. الله رب العزت په سورة الفتح کې د رسول صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو یو اوچت شان بیان کړی دی چې دا دومره اوچت خلک دي. د دوی مثال په تورات کې داسې دی، په نورو آسماني کتابونو کې داسې دی. الله رب العزت هغه منځ کې دا وایي تراهم رکعا سجدا. ته به همیشه دوی په رکوع کې، په سجدو کې، په عباداتو کې ییني اصحابه کرام. ولې یا الله یبتغون فضلا من الله ورضوانا. د الله فضل لټئ او د الله رضا لټئ. د صحابه کرام چې کومه دینداري کوي دا د دې لپاره کوي چې الله رانه راضي شي. مقصد زما د خبرې هغه دا دی چې د نیکانو خلکو او د دینداره بندگانو د الله د هغوی دکه کوشش دی او منډه ده چې زمونږ د رب موږ نه چېرته راضي شي. اوس یې تاسو نه دا سوال کوم چې الله د چا نه راضي شي نو ده بیللی څه دي او چې الله د چا نه ناراضه شي نو ده ګټلي څه دي. که تا نه دا ټوله دنیا راضي شي که نه او الله د نه ناراضه وي تا د سره ګټه نه ده کړې ځکه چې تا نه مالک د دنیا او د آخرت ناراضه دی. مالک د دنیا او د آخرت. د چا په لاس کې چې جنت او جهنم دی، د چا په لاس کې چې بخل او عذاب ورکول دي، د چا په لاس کې چې رزق دی، د چا په لاس کې چې باچایي ده، د چا په لاس کې چې د هر څه هغه تا نه ناراضه دی. تا آخر راضي کړي څوک دي؟ ته به دایي چې ما راضي کړي مور پلار دي، ما بچي، ملګري، دنیا؟ نه، هغه یو څو کسان دي. او چې الله د نه راضي شي او د ټول مخلوق د نه ناراضه یې که نه هېڅ تاوان نه کوي ځکه چې دا عارضي خبرې دي. لکه د یو سړي نه ملګری ناراضه شو څه وخته پورې ناراضه دي که مور پلار خفه شو، بچي خفه شو، کلیوال خفه شو، ملک والا خفه شو، خفه شو. زیات نه زیات تاوان بستا څه وخته پورې او هم دنیوي تاوان دی. خو چې الله د نه ناراضه وي نو تا دنیا هم بیللی ده او تا آخرت هم بیللی دی. ځکه د نیکانو منډه هغه ټوله دې دپاره دی چې الله رب العزت زموږ نه راضي شي. تاسو د جومات ته رالې ماسخوتن منزله خو دې دپاره رالې چې الله راضي کړي. بیا درس ته کېناسته خو دې دپاره چې الله راضي کړو. بیا سحر منزله ته راپاسې دومره په مشکله او خوب درځي او شپې لنډې دي او تا اودس کې او راځي په دې توره تیاره کې الله ته ودرېږي خو د الله د راضي کولو دپاره. دغه شان ته چې روجې نیسې سخته تیاره د الله د راضي کولو دپاره. ډېر څه ته ستا زړه کېږي چې ویې کړي او هغه شریعت په تا باندې حرام کړي خو تا چې ځان ټینګ کړی دی بند کړی دی ډېر په ګرانه خو د الله د راضي کولو دپاره. زړه ډېر څه غواړي چې ویې کا. شیطان راته ډېر څه وایي ویې کا. ځواني راته د ډېر څه وایي ویې کا. معاشره راته د بعضو خبرو ویې کا. خو موږ ځان بند کړی چې نه په دې باندې الله ناراضه کېږي موږ یې نه کوو. د ډېر څه راته معاشره، شیطان، خواهشات، ځواني، ملګري بېدینه
هغه راته وایي چې مې کوه موږ یې کوو موږ وایو نه ځکه چې الله راته ویلي چې کوئ ټول د څه دپاره خو د الله د راضي کولو دپاره مقصد اولنی او اخرنی زموږ په دنیا کې هغه څه دی د الله رب العزت راضي کول الله رب العزت په سورة البقره کې د بعضو مؤمنانو شان ذکر کړی ومن الناس من يشري نفسه بعض خلک هغه دي د قرباني ته ګورو چې ځانونه یې خرڅ کړي دي د الله لپاره ځان خرڅول نفس قربانول د دین اخوا بله ګټه قرباني څه ده یاله ولې اخر وجه څه وه مخکې وایي ابتغاء مرضات الله د الله د راضي کولو دپاره د الله د رضا لټولو دپاره د الله د رضا لټولو دپاره نفسونه قربان کړي دي داسې خلک شتي په سورة البقره کې دغه صورت کې الله رب العزت د مؤمن یو بل صفت ذکر کړی دی او دې ته مغوږ کېږدئ ومثل الذين ينفقون اموالهم او هغه خلک چې مالونه لګوي د الله په لار کې ګوره مخکې د نفسونو خبره وشوه اوس د مالونو وشوه نفس دا بدن دی دا سال مال ته چې څه ګټې څه چې دي ګټلي دي او څه چې رسلی دي دا مال دی بعض خلک مالونه لګوي د الله دپاره وجه ابتغاء مرضات الله د الله رب العزت د رضا لټولو دپاره چې الله رب العزت زموږ نه راضي شي مال هم لګوي وخت هم ورکوي بدن هم لګوي او کوشش دقه دی چې الله رب العزت زما نه راضي شي ما وبخي زه هغه ته نږدې شم دغې دپاره ټوله منډه روانه ده کومو خلکو چې کوشش کړی دی د الله د راضي کولو پیغمبران د هغوی نه الله راضي دی صحابه کرام د هغوی نه الله راضي دی هغه محنت د هغوی ضایع نه دی تللی اوس د صحابه کرامو نه بعد چې کوم خلک دي موږ ته دا پته نشتي یو کس باره کې داسې نشو ویلی چې دا پلانې د نه الله راضي دی خو زموږ دا ګمان دی چې یاره دا پلانې نیک عمله سړی ده چې کوشش کوي او محنت کوي د ده نه به انشاءالله الله راضي که الله وغواړي الله به ترې راضي دي یقیني نشو ویلی چې پلانې عالم د هغه نه الله راضي دی پلانې دیندار الله ترې راضي د الله ته پته خو دا خبره یاده کړې دا مې دې دپاره وکړه چې ته کله محنت او کوشش وکړې که نه او په کې اخلاص نو ستا دا محنت او کوشش دا ضایع کېږي نه الله به تا نه راضي شي او چې الله تا نه راضي شي او د مرګ په وخت کې حدیث کې دا راځي اوږد حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم وی کله چې د دینداره کس نه ساه ویسته کېږي نو په ده پسې د مرګ ملایک راشي د مرګ فرشتې راشي دا ساه ترې وباسي نو ساه ده نه ډېره په نرمۍ سره وباسي په عذابه یې پرې نه اگر که مؤمن باندې سخته کله ډېرې هغه ای کې هم خیر دې دپاره چې د ده ګناهونه پرې کم شي او دی الله ته مخامخ شي په داسې حال کې چې په ده باندې ګناهونه نه وي وی کله چې د ده نه دا ساه وباسي او دا د اورېدو خبره ده او د سوچ خبره ده وی کله چې د ده نه دا ساه ویستی کېږي نو دا ملایک ورته وی ابشر بروح وریحان وی تاله موږ زیری درکوو د جنتونو د نعمتونو د خوشحالیانو د خوشبویانو د آخرت چې څه نعمتونه دي ابشر بروح وریحان ورب راض غیر غضبان او د دې سي رب باره کې راته خبره کوو چې هغه تا نه راضي دی تا نه ناراضه نه دی د هغه رب سره د ملاقات دی ته سوچ وکړې چې کله زما او تا نه ساه وځي او ملائک موږ ته دا خبره وکړي چې روزه دې ساه ته وایي روزه دې بدن نه دې رب ستا په انتظار کې دی د دې رب سره د ملاقات دی چې هغه تا نه راضي دی تا نه ناراضه نه دی د دې نه اخوا نور څه دي د دې نه اخوا بل اوچت نعمت څه دی او کله چې وایي د بېدینه نه ساه وباسي او کله چې د یو جهنمي نه ساه وباسي
نو د ده دا ساه په دې بدن کې پټېږي، تښتي یو ځي ته بل ځي ته، یو ځي ته بل ځي ته. دوی ته په زور دا ساه راکاږي. کله چې دې دا ساه راکاږي نو روزه د الله عذابونو ته، د الله د طرف نه سزاګانو ته، او د دې رب طرف ته چې هغه تا ته په غضب کې دی. د دې رب سره د ملاقات ته چې هغه تا ته په غضب کې دی، هغه تا نه ناراضه دی. اوس ستا مرضي ده چې ته کومه یو غواړې. که دا غواړې چې د ساه وتو په وخت کې ملایک تعالی زیری درکړي نو بیا خو به کوشش کوې، بیا خو به محنت کوې د الله د راضي کولو. او زه سوچ کوم کله نه کله چې دا موږ چې څومره منډې د دنیا دپاره وو که نه، او دا څومره محنت د دنیا دپاره کوو، که د دې معمولي برخه موږ د دین دپاره کولی الله به راضي شي. معمولي برخه. اوس د الله دې رحم ته وګوره، موږ ته دا نه دي ویلي چې ته په جومات کې 24 ګنټې کښېنه، بیا موږ ته نه دي ویلي. خو 15 وخته لمونځ دی، ټیمونه یې راته هم ښوولي دي. ګوره دا هم د الله رحم. اوس که ټیم یې نه وي ښوولی، خو چې کله مؤذن اذان وکړي ته به ورځې، بیا به ګرانه وي. ټیم یې راته هم ښوولی وي، دې ټیم یې دې ټیم. جومات کې زمونږ پاو ساعت 20 منټه لګي، او موږ ته هغه څومره ګرانه ده، څومره موږ هغه خبره په ځان باندې درنه کړې ده. الله رب العزت په دې 24 ګنټو کې موږ ته معمولي څه ویلي دي چې دا تاسو زما دپاره کوئ، او موږ هغه سر ته پوره نشو رسولی. ښه الله که موږ ته د مال لګولو ویلي دي، څه برخه یې راته ښوولې ده معمولي، هغه هم هر چا ته یې نه دي ویلي چې د چا طاقت رسي، د چا وس رسي. هغه ته وایي دومره برخه دي په کال کې یو پیر ورکوه چې کوم ته زکات ویلی کېږي واجب، هغې کې موږ اخوا دې خوا کوو. موږ ته الله دا نه دي ویلي چې 40 ګنټې ته د قرآن تلاوت کوه، خو قرآن تلاوت کوه، هغې کې موږ اخوا دې خوا کوو. نو دا څومره منډې چې موږ د دنیا دپاره وهو که نه، که موږ لږ وخت هم د الله دپاره ورکړو نو الله رب العزت به زموږ نه راضي شي. او دغه مقصد چې کوم د هر مؤمن دی دا به د ترلاسه کړي، او د مرګ په وخت کې به تا ته دا زیری وشي. کوشش کوئ دا موقع بار بار ګورې نه راځي. او حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وی اغتنم 5 قبل 5. 15 خبرې د 15 نه مخکې غنیمت وګڼه. 15 د 15 نه مخکې غنیمت وګڼه. اب انشاءالله موږ را روان درسونو کې بیا هغه اسباب د الله د راضي کولو بیانو، خو نن صرف خبره دقې باندې کوو د الله راضي کول. رسول صلی الله علیه وسلم وایي 15 خبرې د 15 نه مخکې غنیمت وګڼئ. که تاسو غواړئ چې الله راضي کوي که نه، نو دا حدیث مخې ته ځان ته کښېږدئ. 15 خبرو نه مخکې د 15 خبرې د 15 نه مخکې غنیمت وګڼئ. خبرې کومې دي؟ اولنۍ روغ صحت، د بیماری نه مخکې غنیمت وګڼه. صحتک قبل مرضک. دا روغ صحت چې نن ستا دی که نه، ته په دې کې الله راضي کولی شي، هر قسمه عبادت کولی شي، دا غنیمت وګڼه. هېڅ پته نه لګي سبا له بیمارې، او بیا به ډېر ستا زړه کېږي چې ما الله راضي کړی، ما مونځ وکړی، ما تلاوت وکړی، ما پلانې عبادت کولی به نه شي. او موږ ډېر خلک یینو زموږ په مخ کې دي، بیماران دي، ارمان دی چې د الله عبادت وکړه، خو نشي کولی. داسې عبادت لکه څنګه چې روغ سړی کوي نشي کولی. نن زما صحت او ستا صحت روغ دی، دا زموږ سره ګوره موقع د غنیمت دی، د سبا هېڅ پته نه لګي. ګوره داسې او د نن سبا دور داسې بیماریانې راوتې دي چې هغه صرف د بیمارۍ چې ته نوم واورې ته به تعجب وکړي چې آخر د بیماري کومه بیماري ده، دا څنګه مرض دی. اسپتالونو ته چې ورشي ته به وایي چې ټوله دنیا بیماره پرته ده. لکه الله د روغ صحت درکړی که نه، دا غنیمت وګڼه او الله پکې راضي کړه. دویمه خبره رسول صلی الله علیه وسلم څه کړې ده؟ وشبابک قبل حرمک. د خپله ځواني د بوډاوالي نه مخکې غنیمت وګڼه. د خپله ځواني د بوډاوالي نه مخکې. یو داسې وخت به موږ را روان دی چې بیا به موږ ته خوځېده ګراني، بیا به موږ ته کېناسته ګراني، بیا به موږ ته قدم اخیسته ګراني، په پوړو باندې خطه به راته ګراني، خوب به زموږ صحیح نه کېږي، ته بیا نه صحیح تهجد کولی شي، نه نور عبادات کولی شي،
نه تلاوت کولی شي نه اذکار کولی شي. اوس د هر هغه سړي سره موقع ده چې ځواني ده او بوډاوالی پې نه دی راغلی ده، دا غنیمت وګڼه او خپل رب پکې راضي که. درېیمه خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم څه کړې ده؟ وغناک قبل فقرک، او خپله مالداري د غریبۍ نه مخکې غنیمت وګڼه. نن ریال روپۍ ډالر کیدای شي د یو کس سره وي، د سبا هېڅ پتن لګي، سبا به دا سره دا نه وي، بیا به ارمانونه کوي چېرې دا مې کړی وی او دغه مې کړی وی او داسې نو تا پرون ولې نه کوله چې تا سره وه. او دا زمونږ د خلکو کې تاسو کتلي د عام مسلمانان چې کوي دوی کې داسې ډېرې چې د ارمانونه ډېر کوي، یاره که مال وی داسې مې کوله او که مال وی داسې دیني کارونه ذکر کوي. او یو سړي سره شتي او نه یې کوي نو ته وګوره دې بدبختۍ ته چې هغه چا سره چې نشتي هغه ارمان کوي چې ما سره مال وی ما به د خیر دا کار کړی، ما به دا کړی، ما به دا کړی، هغه بل سره موقع ده نه یې کوي. نو که دا مال د نه الله سبا له واغستو څومره لویه موقع تا نه ضایع شو، تا به پرون الله راضي کولی شو، نن هغه مال ته نشي راکولی. او ځکه کله چې غریبانان صحابه کرام په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغلو، یا رسول الله مالداران صحابه کرام زموږ نه مخکې شو، جنتونه هغوی وګټل. هغوی ته یې څنګه؟ وګوره هغوی مال لګوي، هغوی غلامان ازادوي، هغوی حجونه کوي، هغوی عمرې کوي، دغه زموږ وس نه رسي. رسول صلی الله علیه وسلم هغوی ته هم طریقې وښوي، نه داسې نه ده چې په اسلام کې صرف د جنت ته ګټلو لار دقه ده چې کم مالداران خلک کولی شي. ډېرې لارې دي، هر یو انسان ته الله د هغه د وس مطابق لاره ښوولې ده. څو خبرې شو؟ درې: روغ صحت، ځواني او مالداري، او بیا وفراغک قبل شغلک، او دا فارغه وخت د مصروفه کېدو نه مخکې غنیمت وګڼه. نن تا سره فارغه وخت شتي، لکه دلته چې موږ ناست یو دا کم ملګري چې راغلي دي رب العالمین دې ټولو نه راضي شي. دا زما تا سره وخو فارغه، تا چې فایده واخیسته، ما چې فایده واخیسته. موږ داسې هم کولی شو چې د جمعې شپه ده راشه بازار کې به وګرځو، اوده به شو، انټرنیټ به ګورو، پالتو ګپ شپ به لګوو، هوټلو ته به لاړ شو، یا د ګناه کارونه پکې باز کې والعیاذ بالله، دا هم کېدی شو. خو نه، هغه هوښیار مسلمان د دې وخت نه فایده واخیسته او دغه لږ وخت خپل عمل ته په غټ نظر نه ګوري، هغه لږ وخت یې الله له ورکړو. اوس زه تاته دا وایم که چېرته الله د دې د لاسه زموږ نه راضي شي نو څومره لویه ګټه موږ وکړه، څومره لویه ګټه، یو څو منټه او رب دې راضي کو. دا چې کله تا فارغه وخت غنیمت وګڼو. نو سړی سهار مانځه نه بعد ناست دی، سهار مانځه نه بعد د ده څه کار نشته، یا که کار شتي 8 بجې 9 بجې، او د سهار مانځه نه بعد دی جومات ته وختي ونوتو، کېناستو، ذکر او اذکار، سهار اذکاري، قرآن تلاوت یې وکړو، بیا ساق مونځ یې وکړو چې نور راوخوتو. دې سړي څومره ګټه وکړه. هغه بل هلته څه چل وکړو، هغه چې لاړ د ناشتې منډې، ملګرو سره ګپ شپ، طلایي کیسې اورېده راوړېده، فیسبوک لږ وګوره، ټیک ټاک یې وګوره، یوټیوب یې وګوره، د دواړه یو شی دی. فرق ته وګوره. حالانکې ګوره وخت د ده سره مو وخت د هغه سره مو، خو د دې وخت غنیمت وګڼو، خپل رب یې پکې راضي کړو. هغه بل د خپل وخت نه فایده وانخیسته. دا وخت ګوره هر وخت چا سره دی. اوس وګوره موږ دلته ناست شو، سبا له ته لاړې ملک ته د خپلو بچو سره او ښځې سره او مور پلار سره، تا ته بیا دا موقع داسې میلاوي او دلته تا موقع ضایع کړه چې کله تا سره فارغه وخت و، نو څومره لوی تاوان ته وکړو. څومره فارغه وخت چې ستاسو په ژوند کې دی که نه، دا غنیمت وګڼئ، څه نه څه دینداري پکې کوئ او هېڅ پته نه لګي چې الله په څه باندې راضي کېږي. کله ګوره یو کار موږ ته ډېر معمولي ښکاري، خو هغه صحیح ډېر غټي د الله په نظر کې. رسول صلی الله علیه وسلم اتقوا النار، د جهنم نه ځان بچ کئ، ولو بشق تمره، اگر که د نیمه کجوره ته راوالي که نه نور څه وستی نه رسي، کجوره در سره کور کې دانه پرته ده، هغه دې نیمه راواغسته، هغې څه برخه دې راواغسته او غریب لی ورکې، وایي په دې ځان د جهنم نه بچ کړه. یعنی مطلب د حدیث دا دی چې ته ځان په دې هم
د جهنم نه بچ کولی شي او جنت پې ګټلی شي. لازم نه چې جنت ګټل کله وویلی چې سړي په ذهن کې غټ کارونه راځي دا خو زه نشم کولی. نه ما تاسو ته رکسات مخکې ووي چې هر انسان د وس مطابق کوشش کوي د الله د راضي کول. هغه واقعه به تاسو ته معلومه وي بني اسرائیلو کې یو زنانه وه رسول صلی الله علیه وسلم وایي او هغه زیناکاره زنانه وه او په یو کوهي باندې تېرېده او هلته یو سپی پروت و تږی شوی و ژبه یې راویستې وه دومره تږی شوی و چې د شګې او خاورې یې څټلې. هغې موزه وویسته او په دې موضوع کې د دې سپي دپاره اوبه راوویستې. رسول صلی الله علیه وسلم وایي د الله دا کار دومره خوښ شو چې الله دغه زنانه وبخله. کله ګورې یو کار ما ته معمولي ښکاري تا ته معمولي ښکاري خو الله پې زموږ نه راضي کېږي. دې ځای کې د اوبه په سپي څکولي دي په انسان هم نه او بیا په مسلمان هم نه په سپي څکولي دي. معمول لکه دا څه بوتل دی دا په یو ریال باندې 4 بوتلې کېږي. تا دا راواغست یو کس ته دې ورکړو چې یو ریال 4 بوتلې ته دا ما وړوکی ونته کار وکړو. کېدای شي د دې یو بوتل د لاسه الله ربالعزت ته ووهي او تا نه راضي شي. خبره مې دا کوله چې موقع مه ضایع کوه، دا فارغه وخت مه ضایع کوه، د دې نه فایده واله. فارغه وخت د فیسبوک دپاره نه دی، فارغه وخت د یوټیوب دپاره نه دی، فارغه وخت د غیبتونو دپاره نه دی. فارغه وخت اسلام کې شتي پراختیا ته مزې هم کولی شي ته چکر هم هر وخت. او بیا 5مه خبره رسول وسلم ذکر کړې ده او دا یاده کړئ او د اخرني د بدې حدیث کې وحیاتک قبل موتک او دا خپل ټول ژوند د مرګ نه مخکې غنیمت وګڼه. ورب الکعبه چې دا ساه کله زموږ ودرېده که نه او کله ملک الموت راغی او دا ساه یې زموږ نه واخېسته موږ به د دې یو ذکر ارمان کوو دا سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر. موږ ته اوس دا معمولي ښکاري. یعنې که دې قبرونو والا خبرې کولی شوی که نه او موږ ته تپوس کړی وی چې ستاسو څه ارمان دی، یو هم د ارمان نه کوي چې زما غټ کور وي، یو هم د ارمان نه کوي چې زما غټه تنخوا وي، یو هم د ارمان نه کوي چې زه غټ تاجر وي، یو هم د ارمان نه کوي چې زما سم ډېر بچي وي، یو هم د ارمان نه کوي چې زما غټې بنګلې وي. هر یو به د ارمان کوي چې ما یو 2 رکعته لمونځ وکړی، ما یو پیر الله یاد کړی، ما د الله د رضا دپاره څه وکړی، ټول به دغه ارمانونه کوي. او ځکه قرآن کې دا ارمان ذکر شوی دی حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون. کله چې الله وي دوی له مرګ راشي که نه نو بیا چغې ووایي یا الله ما واپس که. ولې ما واپس که؟ لعلی اعمل صالحا، د دې دپاره چې زه واپس لاړ شم او نیک عمل وکړم. دا د هغوی بیا ارمان دی. نو چې د قبرونو والا دا ارمان دی او نن موتا سره موقع شتي چې موتا نیک عمل وکړو، نن موتا سره موقع شتي چې موږ خپل رب راضي کړو. نو ولې نه راضي کوو؟ ولې دا محنت نه کوو؟ ولې دا کوشش نه کوو؟ نو انشاءالله په دې را روانو درسونو کې به هرې جمعې شپې له موږ یو سبب یا که مختصري 2 دا به بیانو چې په دې الله راضي کېږي، په دې راضي کېږي، په دې راضي کېږي او چې څومره بیانولی شو بیانوو او بیا به ښه تفصیلي انشاءالله بیانوو. او الحمدلله ستاسو دا جذبه، ستاسو دا محبت د دین سره او په دې توجه سره کېناسته دا دلالت کوي په دې باندې انشاءالله چې تاسو خیر والا خلک یئ او الله ستاسو لپاره خیر غوښتلی دی. رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره ذکر کړې ده من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین. الله چې د چا دپاره خیر او ښېګړه وغواړي که نه په دین یې پوه کوي. الله چې د چا دپاره خیر او ښېګړه وغواړي که نه جومات کې کښېنئ، عبادت پې کوي، دینداري پې کوي. دا نه چې الله د پلاني دپاره خیر غوښتلی دنیا وله ډېره ورکوي، نه دنیا الله کافر له هم ډېره ورکولی شي او ډېرو کافرانو له یې ورکړې ده او ښه دینداره مسلمان به دنیا ورسره نه وي. دنیا ډېرېده کمېده د الله د راضي کېدو د ناراضه کېدو سبب علامات نه دي، نښې نه دي. دا ته چې نن دې جومات کې ناست یې که نه او دلته الله تعالی طاقت او توفیق در کړی د ناست د اورېدو او ما له طاقت را کړی د بیانولو، دا انشاءالله نښه د دې ده چې رب العالمین زموږ دپاره خیر غواړي. نو دقې شان دا خپل کوشش به جاري ساتئ. د جمعې په شپه خپل ملګري خپلوان هغه شپه هم ستاسو قیمتي شي، اجر به پکې هم ګټئ. او حقه خبره بیا شوه
کیدی شي د دې د لاسه الله زمونږ نه راضي شي، نو که الله راضي شو بس بیا موږ نور څه کوو. الله رب العزت دې زمونږ ټولو نه راضي شي، الله رب العزت دې زمونږ دا دلته را جمع کېده د هغه د رضا کېدو ذریعه وګرځوي، او الله رب العزت دې د مسلمانانو حفاظت وکړي، او الله دې د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړي، او الله رب العزت دې موږ د هر قسمه فتنې او فساد نه وساتي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.